سلامونه زموږ ګرانو خوږو دوستانو ملګرو په خاص ډول د ټیکنیکل شهید یوټیوب چینل مینوالو ستړي مشئ خدای دې وکړي چې ټول ښه او جوړ صحتمند اوسئ. ګران دوستانو ملګرو ستاسو لپاره نن ورځ موږ یوه ډیره بهترینه زبردسته ویډیو اپلوډ کړې ده. خدای دې وکړي چې نننۍ ویډیو هم ستاسو ټولو دوستانو ملګرو د خوښې وړ وګرځي. نننۍ ویډیو د ټیکټاک په برکه ده. په نننۍ ویډیو کې موږ تاسو د ټیکټاک اکونټ جوړو، هغه اکونټ چې له کوم څخه پیسې ګټل کیږي. ډیر دوستان ملګري مثال وایي چې په افغانستان او پاکستان کې له ټیکټاک څخه موږ نه پیسې ګټلی شو نه د پیسې ګټلو اکاونټ جوړولی شو. نو په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته یوه داسې زبردسته طریقې سره د پیسو ګټلو اکاونټ هم جوړوم. تاسو ته به مکمل طریقه هم ښیم چې تاسو بغیر له دې چې یا تاسو په امریکا کې اوسیږئ یا په دوبۍ یا په سعودیه کې، نو تاسو به وکولی شئ چې له ټیکټاک څخه په افغانستان او پاکستان کې هم پیسې وګټئ او ډیره په اسانه طریقه سره یې وګټئ. نو تاسو متوجه اوسئ، ویډیو سټیپ بای سټیپ وګورئ او د سکیپ هڅه مه کوئ. موږ تاسو ته کمپلیټ بشپړ طریقه ښایو. نو مخکې له دې چې کله تاسو وغواړئ چې په افغانستان کې یا په پاکستان کې ټیکټاک اکاونټ جوړ کړئ، نو تاسو به یو وی پی این راډاونلوډ کوئ له پلی سټور څخه، چې د هغه وی پی این نوم دی زه به تاسو ته اوس وښیم. راځم پلی سټور ته، دلته موږ ورته لیکو هلو وی پی این. همدا یو وی پی این دی، دا به تاسو راډاونلوډ کړئ. دا سر ته اپلیکیشن تاسو وینئ، همدا وی پی این دا به تاسو راډاونلوډ کړئ. په ما سره الریډي مخکې له مخکې ډاونلوډ دی، خو تاسو به همدا راډاونلوډ کړئ. که تاسو په نورو ملکونو کې اوسیږئ، مثال د پاکستان افغانستان څخه بهر، بیا کومه ستونزه نشته، وی پی این ته حاجت نشته، یا په سعودیه یا دوبۍ یا امریکا یا اسټرالیا جرمني، بیا وی پی این ته کومه اړتیا نشته. که هر کله تاسو په پاکستان افغانستان کې اوسیږئ، بیا به تاسو همدا کار وکړئ. لومړی یو نه وروسته بیا چې هغه دوستان ملګري چې څوک په پاکستان کې اوسیږي یا افغانستان کې ټیکټاک غواړي چې د پیسو ګټلو اکاونټ جوړ کړي، دې څخه وروسته بیا تاسو خپل ګوګل کروم براوزر چې د همدې ډیټا کلیر کړئ. ډیټا څه ډول کلیر کیږي، په کومه طریقه رابشئ خپل د موبایل سیټینګ ته. ستاسو چې هر ډول موبایل وي، مثال که هغه هواوي وي، سمسونګ وي، ایفون، هر ډول وي، خپل د موبایل سیټینګ ته به راشئ. دلته بیا تاسو راشئ مثال ایپ ته. په سمسونګ موبایل کې ایپ منیجر وي یا اپلیکیشن وي، په همدې به کلیک وکړئ. خو دلته په هواوي موبایلونو کې ایپ دی. دلته زه خپله د واي 9 پریم څخه استفاده کوم، هواوي. ستاسو سره چې هر ډول موبایل وي ستونزه نشته، همدا ایپ ته به تاسو بیا کلیک وکړئ. دلته بیا په همدې ایپ کلیک وکړئ. دلته به ستاسو سره مثال ګوګل کروم براوزر ولټوئ. دلته به همدې سرچ ولیکئ ګوګل کروم. هر کله مو چې دا دلته پیدا کړو، په همدې لیست کې په همدې به کلیک وکړئ. هر کله مو چې په همدې کلیک وکړه، دلته سټوریج وینئ، په همدې به کلیک وکړئ. سټوریج کې به دلته کلیر چیس نه کلیک وکړئ. همدې څخه وروسته بیا په منیج هم کلیک وکړئ. دلته به کلیر آل ډیټا ووایئ، همدا به اوکې کړئ. ښه، همدې څخه وروسته بیا راشئ. دلته یوه خبره ته مو پام وي، په سمسونګ موبایلونو کې دلته منیج چیس سپیس نه وي، خو دلته فقط کلیر ډیټا وي. خو په هواوي موبایلونو کې بعضې دا کلیر چیس چې وي، یا په منیج سپیس نه هم کلیک کړئ چې کلیر ډیټا تاسو ته راوړي. کلیر د براوزر ډیټا به کلیر کړئ. هر کله مو چې ډیټا کلیر کړه، له همدې څخه وروسته بیا دا کار به هم وکړئ. که ستاسو سره مثال کوم د ټیکټاک مخکې له مخکې کوم اپلیکیشن وي، هغه ان انسټال کړئ، هغه ډیلیټ کړئ. زه راځم دلته زما سره ټیکټاک اپلیکیشن شته، زه یې ګورم. ښه، زما سره الریډي انسټال دی، همدا به تاسو ان انسټال کړئ په همدې طریقه. دا مو چې کله ان انسټال کړه، ښه، دا زموږ موبایل څخه ختم شو. هر کله مو چې همدا کار وکړو، وی پی این هم را ډاونلوډ کړه، ډیټا براوزر مو هم کلیر کړه، تاسو به لومړی بیا خپل وی پی این کنیکټ کړئ. دلته موږ راځو، هغه وی پی این ګورو او وی پی این کنیکټ کوو. په همدې به کلیک وکړئ. وی پی این به څنګه کنیکټ کوئ، همدې ته هم متوجه اوسئ. لږ انتظار پاتې کیږم چې د کوم وی پی این چې دی چې دا اوس اوپن شي، او زه تاسو ته د کنیکټ کولو طریقه هم ښیم. دلته به لومړی تاسو راشئ، همدا بیسټ لوکیشن په همدې به کلیک وکړئ. دلته به تاسو امریکا انتخاب کړئ، بل هیواد به دلته تاسو نه انتخابوئ. امریکا تر ټولو ښه ده. دلته چې کوم یو ښار تاسو غواړئ مثال هغه انتخاب کړئ، یا نیویارک یا بل مثال یا انجلس. خو زه دلته په خپله مثال یو انتخابوم، مثال لس انجلس مې انتخاب کړ. اوس په لږ انتظار پاتې شئ، دا اوس کنیکټ کولو په حالت کې دی، کنیکټ کیږي.
ښه زموږ وی پی این کنیکټ شو. تاسو دلته وینئ تاسو ته لوکیشن هم ښیي. دا ډېر یو زبردست اپلیکیشن دی. هغه وبښئ وی پی این دی. همدا کټ کړ به تاسو همدا وی پی این راډاونلوډوئ. همدې څخه وروسته بس راشئ خپل ګوګل کروم براوزر ته. په همدې به کلیک وکئ. په همدې مو چې کله کلیک وکړو دلته ما مخکې له مخکې ټیکټاک لیکلی و، خو دلته به تاسو ولیکئ ټیکټاک ساین اپ. په همدې به کلیک وکئ. هر کله مو چې په همدې باندې کلیک وکړه نو تاسو بیا انتظار پاتې شئ. دلته به تاسو ته همدا ډول یو لینک راوړي. دلته لږ انتظار پاتې کېږو چې دا فاصلې سر ته ورسیږي. بیا به تاسو بیا په همدې لینک باندې کلیک کوئ. دلته زموږ لږ نیټ سلو دی، په نیټ کې ستونزه ده. په همدې به کلیک وکئ. هر کله مو چې په همدې باندې کلیک وکړو په همدې لینک باندې لږ انتظار پاتې کېږو. دلته تاسو ته بیا همدا ډول یوه صفحه را درومي. دلته به تاسو بیا په همدې کنټینیوز ویت ګوګل باندې کلیک کوئ. هغه ایمیل به تاسو انتخاب کوئ چې کوم ایمیل تاسو هلته براوزر کې داخل کړی وي، مثال ستاسو جوړ کړی وي، نو تاسو هڅه وکړئ چې یو نوی ایمیل جوړ کړئ په ګوګل کروم براوزر کې، په هغه نه خپل ټیکټاک جوړ کړئ. نو زه لږ انتظار پاتې کېږم. ښه دلته به تاسو هغه ایمیل انتخاب کړئ چې په کوم ایمیل تاسو مثال غواړئ ټیکټاک جوړ کړئ. کوم ایمیل مو چې نوی جوړ کړی وي ټیکټاک لپاره مو ځانګړی کړی وي. نو زما سره همدا لومړی ایمیل دی. په همدې ایمیل باندې زه کلیک کوم. لږ انتظار اوس دلته پاتې کېږو. تاسو وینئ دلته د کوم پروسس چې دي همدا اوس روان دي. په دې نه عملیه روانه ده، کار په روان دی. انشاءالله اوس موږ ټیکټاک ته داخلیږو. لږ انتظار پاتې کېږو. ښه بیا تاسو ته همدا ډول یوه صفحه را درومي. دلته کوم ابجیکټ چې دي همدې کې تاسو ته کوم نمبر چې درکوي تاسو به مثال په همدې کې یو نمبر تاسو انتخابوئ. زما په نظر هغه بیا موږ تاسو مخکې تلای شو. موږ یو نمبر دلته انتخابوو، مثال 7 2 کنفرم کوو یې. ښه ویریفیکیشن کمپلیټ شو. تاسو دلته وینئ. دلته بیا تاسو همدې ځای ته راشئ. په همدې ځای کې به تاسو دلته بیا خپله د زیږېدو نیټه واچوئ چې کومه ستاسو تذکره یا پاسپورټ کې وي. همدې ته باید متوجه اوسئ. دا باید دقیق وي. دلته به تاسو انتخاب کړئ. دلته مثال تاسو چې کومه د زیږېدو نیټه وي هغه به انتخاب کړئ. ښه دلته ما میاشت هم انتخاب کړه. مثال دلته به تاسو کال انتخاب کړئ. ورځ به هم انتخاب کړئ. دلته به تاسو خپل کال انتخاب کړئ. دلته بیا مثال خپل ورځ نیټه انتخاب کړئ. دلته بیا میاشت انتخاب کړئ. او زیږېدو نیټه تاسو دلته وینئ. په همدې ځای کې اتومات ډول دلته خپله لیکل کېږي. دلته به تاسو په همدې طریقه انتخابوئ. ښه همدې څخه وروسته بیا تاسو په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. هر کله مو چې دلته کلیک وکړو اوس موږ په همدې مرحله کې نوره هم مخکې ځو. دلته یو څو ابجیکټ نوره هم پاتې دي، همدا به هم کمپلیټ شي. انشاءالله بیا به زموږ اکاونټ جوړیږي. دلته موږ 2 حروفه نوره هم ویو کنفرم. ښه ویریفیکیشن کمپلیټ. زموږ دلته هم ویریفیکیشن چې دی دا هم کمپلیټ شو. تاسو دلته وینئ اوس هم دا عملیه بیا روانه ده. مخکې ځو. دلته اوس موږ خپل یوزر نیم اچوو. هر نوم چې تاسو غواړئ چې دلته یې واچوئ هغه نوم اچولی شئ. نوم بیا وروسته هم بدلولی هم شئ چې هر نوم تاسو غواړئ. دلته مثال تاسو اچولی شئ. دلته خپل نوم لیکمه. ښه دلته به مثال زه یو حروف هم ولیکمه. ښه همدا زما نوم شو. په همدې نوم. ښه نو تاسو دلته وینئ ګران دوستانو چې زموږ ټیکټاک اکاونټ چې دی هغه په بشپړ ډول جوړ شو. نو هر کله چې تاسو تر همدې ځایه لاړل، مثال همدا سټیپونه مو ترسره کړل او نوره تاسو دلته کار خلاص شو، تاسو به اوس خپل له پلی سټور څخه ټیکټاک اپلیکیشن راډاونلوډ کړئ. نو له همدې څخه موږ ووځو خپل ټیکټاک اپلیکیشن له پلی سټور څخه راډاونلوډوو. نو زموږ ټیکټاک اکاونټ چې دی همدغه ډاونلوډ شو. نو هر کله ګران دوستانو ملګرو چې تاسو خپل ټیکټاک له پلی سټور څخه راډاونلوډ کړئ، نو اوس موږ را درومو په همدې نه کلیک کړو، همدغه اوپن کوو. اوس په همدې کې هماغه کوم ایمیل نه چې موږ په ګوګل کروم براوزر کې ټیکټاک اکاونټ جوړ کړی و هغه براوزر هم دلته داخلوو. دې څخه وروسته دلته یوه برخه به تاسو انتخاب کړئ، خو دې څخه سکیپ شئ، د وروسته هم انتخابولی شئ. دلته سټارټ واچینګ په همدې به دلته کلیک وکړئ.
ښه لږ انتظار پاتې کېږو. اوس زموږ ټیکټاک چې دی اوس اوپن کېږي. هر کله چې تاسو ټیکټاک اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ نو اوس زه تاسو ته طریقه ښایم چې په همدې کې به اوس تاسو بیا درومئ کوم ایمیل باندې مو چې کوم اکونټ جوړ کړی وي دلته په همدې پروفایل نشان باندې کلیک وکړئ په اپلیکیشن کې. دلته بیا هم تاسو په کنټینیو ویت ګوګل باندې کلیک وکړئ. هماغه ایمیل به تاسو داخل کړئ. مثال چې په کوم ایمیل تاسو په ګوګل کروم براوزر کې ټیکټاک اکونټ جوړ وي. لږ انتظار پاتې کېږو. موبایل کې مې چارج هم کم دی. نو انشاءالله کار کوي. دا ویډیو چې ده دا پرې رسیږي. ښه دلته هماغه ایمیل زه انتخابوم. هماغه ایمیل مې انتخاب کړ چې په کوم ایمیل مې په ګوګل کروم براوزر کې ټیکټاک اکونټ جوړ کړ. یو ټکي ته مو بل ته هم پام وي تاسو به وي پی این سره کنیکټ وي چې اپلیکیشن هم اوپن کوئ او وي پی این سره به تاسو کنیکټ ځان ساتئ. هغه ملګري چې څوک پاکستان افغانستان کې اوسیږي خارج ملکونو کې بیا وي پی این ته حاجت نشته چې هر ملک وي که هغه دوبۍ وي مثال سعودیه امریکا استرالیا هر ملک وي بیا کومه ستونزه مشکل نه جوړوي. خو په افغانستان پاکستان کې چې تاسو ټیکټاک استعمالوئ په اپلیکیشن کې هم داخلیږئ اکونټ مو جوړ کړ نو تاسو به وي پی این سره کنیکټ وئ. لږ انتظار پاتې کېږو. دلته د کوم پروسس چې دی دا روان دي. انشاءالله اوس موږ ټیکټاک ته همدې خپل اکونټ ته داخلیږو چې کوم اکونټ موږ په ګوګل کروم براوزر کې جوړ کړی و. ښه موږ اوس ټیکټاک ته داخل شو. دلته به تاسو فالو باندې کلیک وکړئ. دلته به تاسو بیا راشئ په همدې کوم اعلانات څه دي دا به سویپ کړئ. دلته به په همدې پروفایل نه کلیک وکړئ. هر کله پروفایل یادوم د په همدې مو چې کله کلیک وکړو تاسو وینئ هماغه اکونټ ته موږ داخل شو. دلته بیا تاسو په همدې ټکي نشان باندې کلیک وکړئ. دلته همدې ملګري څخه به تیر شئ. په همدې ټکي نه مو چې کله کلیک وکړو دلته به تاسو ته همدا ډول اپشن راشي کریټ ټولز په همدې به کلیک وکړئ. دلته مو چې کله کلیک وکړو نو لږ انتظار پاتې کېږو. اوس موږ ته مونیټایزیشن اپشن هم تاسو ته وښیم. تاسو دلته وینئ کریټیویټي پروګرام بیټا په همدې کلیک خو زموږ اوس کړای شو چې په همدې نه پیسې وګټو په همدې اکونټ نه. نو موږ په افغانستان کې تاسو ته ما وښوده په افغانستان کې زه خپله اوسېږم. له افغانستان څخه مې تاسو ته ټیکټاک پیسې اکونټ جوړ کړ. اوس به تاسو ته مونیټایزیشن اپشن هم دلته وښیي. هر کله چې تاسو ته کریټیویټي پروګرام بیټا اپشن یې تاسو ته درکړي تاسو پوه شئ چې زموږ اکونټ چې دی جوړ شوی دی. نو زموږ خپل اکونټ چې دی ټیکټاک د امریکې په پته په افغانستان کې جوړ کړ. یوه ډېره ساده طریقه مې تاسو ته وښوده. نو تاسو کړای شئ چې اوس په همدې طریقه له افغانستان څخه او پاکستان څخه هم تاسو پیسې وګټئ او د پیسو ګټلو اکونټ جوړ کړئ. لږ انتظار پاتې کېږو. دلته زما نیټ کې ستونزه ده. نو دلته تاسو وینئ لیکلي دي چې 10,000 فالوورز به تاسو پوره کوئ او مثال 1,00,000 ویوز به تاسو په ویډیوګانو باندې راځي. نو تاسو په اسانۍ سره بیا له همدې څخه پیسې ګټلی شئ. همدا مونیټایزیشن اپشن و چې موږ ته خلاصه شوه. په افغانستان کې موږ په همدې طریقه دا اکونټ جوړ کړ. لکه څه ډول چې په یوټیوب کې 1000 سبسکرایب دي 40,000 غنټې واچ ټایم دي په همدې کې هم داسې دي. همدا شرطونه به تاسو پوره کوئ. خو ډېر په اسانۍ سره پوره کېږي. تاسو ښې ویډیوګانې اپلوډ کړئ. دا خو د اکونټ جوړولو طریقه وه. ویډیوګانو په باره کې به هم ووایم چې په همدې کې تاسو کولی شئ چې د فیسبوک یوټیوب ویډیوګانې هم اپلوډ کړئ. خو فقط یوه ټکي ته مو پام وي دلته به تاسو په خپله د ټیکټاک ویډیوګانې نه اپلوډوئ. که هر څومره ایډیټ هم کوئ خو د ټیکټاک ویډیوګانې نه مني نو تاسو کړای شئ فیسبوک ویډیوګانې بلې سوشل میډیا څخه وي دلته تاسو اپلوډوای شئ. هېڅ کاپي رایټ نه پرېږدي. تاسو پیسې ګټلی شئ ډېر په اسانۍ سره. هڅه وکړئ چې ښه کنټینټ پورته کړئ. داسې کنټینټ چې خلکو ته مو فایده ورسیږي او نه تاوان. نو هڅه وکړئ. نو همدا طریقه وه. ویډیو نورو دوستانو ملګرو سره هم شیر کړئ چې دوی هم وکړی شي چې په افغانستان کې د ټیکټاک څخه یا پاکستان کې یا په نورو ملکونو کې هم څوک اوسیږي په اسانۍ سره ټیکټاک اکونټ د پیسو اکونټ جوړ کړي. همدا اپشن هم دوی ته معلومه شي چې همدا مونیټایزیشن دا شرطونه دي مثال دا طریقه ده. نو خدای دې وکړي چې پوه شوي یاست په طریقه یې هم پوه شوي یاست. که کومه ستونزه مشکل وي تاسو بیا موږ ته کمنټ هم کولی شئ او موږ به تاسو ته د واتساپ شمېره هم په ډسکرپشن کې اچولې وي. موږ سره به تماس کېدلی شئ. ښه وخت.